نن د کرکټ نړۍ نه ما سره په خبرونه کې مل مدي څه خبره چې د بارګزای صاحب د خپل لار ډیر لري ونی ولا وراغه زما د خاطر تاسو ته مرز یا تاوان و نه رسیږ په دې خاطر د لوبغاړي باید خپل فټنس ته هم خیال وسه خبرونه که شروع یې زه فکر نه کوم چې څوک ځان کنټرول کړي تر سره یې مارکیټینګ کولای شي او چې ته نه موږ ته ستاسو سره ټیم جوړ کړي چې موږ هم افغانستان کې د جنکیو نه موږ تشویق کړه د لوبغاړو ترمنځ تاسو به اتفاقي ورته وای نو هغه وای ډیره زیاته ده د بال سره به هغه بیډم لاړی ځکه خو دوه ټوټې به وي هغه هم دغسې خطا سوی رانو دوستانو سپوږمۍ خپرونه له محترم عبدالله بارکزي سره لیدلې مه هیروئ سپوږمۍ نن شپه 8 بجې.